د اسد څلرویشتمه هغه ورځ چې د هر شهید، مجاهد او مظلوم افغان دعا قبوله سوه. دا د شل کلنې مبارزې د بریا او اشغالګرو د ذلت ورځ وه. د اشغال پر مهال افغانان له ډېرو نورو ناخوالو ترڅنګ د چاپو او ړندو بمباریو له وجې زخمیان، شهیدان او مهجر سول. اسلامي ارزښتونه تر برید لاندې ونیول سول. د ځینو رسنیو، فلمونو، موسیقي، فیشن او بهرنیو افکارو له لارې هڅه وسوه چې د افغان نسل ایمان او غیرت ضعیف سي. داسې یو سیستم جوړ سو چې تر شا یې غربي فکر او د اسلام سره د مخالفت مفکورې فعالې وې. خو د 1400 لمریز کال د اسد میاشتې په 24مه د اشغالګرو شوم هدفونه د افغانانو په سپېڅلې اراده له منځه یوړل سول. د دغې ورځې په اړه دوه تنه هیوادوال داسې وایي: زه شفیق الله د خوست اوسیدونکی د حیدرهلو اوسیدونکی یم. زه مثال ښه کنه دغه وینا ته چې راغلی یم، شکر الحمدلله چې موږ دغه افغانان ښه کنه چې اوس یو موټی شو او په 24م د اسد په مخ کې 20 کاله مخته چې امریکایان ووتل، په یو وخت کې موږ ډېر په تکلیف وو. د هر له نګاه نه هېڅ امنیت بل شی نه و، ډېر اشغال زیات و. پوه شوې؟ اوس چې دی مثال دغه 24م د اسد چې راغلی دی، موږ مخه د ټول افغانستان ته مبارکي یو. نوم مې دولت خان دی، د چهاراسیا اوسیدونکی یم او د 24م د اسد ټولو افغانانو ته مبارکي وایم. ښه څو چې 20 کلن اشغال ختم شو او اوس آرامي ده او سوقالي ده. د اشغال کلونه د افغان ولس په وړاندې د تاریخ یو غمیزه وه. ظلم، وژنه، عقیدوي یرغل، فرهنګي فساد او اقتصادي ناورین دا ټول هغه تور بابونه وو چې د اشغال تر سیوري لاندې پر افغانانو تیر سول. خو دا هم یو حقیقت دی چې ولس د الله جل جلاله په نصرت باور درلود او د اسلامي امارت له لارې د ازادۍ کاروان خپل منزل ته ورسید.